د افغانستان د لومړي میرمن سره مو د ازادي رادیو د اوریدونکو پښتني مطرح کړی دي. د رولا غنی سره ځانګړې مرکه ازادي رادیو څخه ډیر ژر ما امین جاستم چاین امریم بسیار خوش هستیم که د افغانستان پس اومدیم. د افغانستان د لومړي میرمن سره مو د ازادي رادیو د اوریدونکو پښتني مطرح کړی دي. د رولا غنی سره ځانګړې مرکه ازادي رادیو څخه ډیر ژر خوش هستم کې خانم اولشان هستم. There used to be what you'd call in Dari فرهنگ افغانی. And in that فرهنگ, in that culture, Afghan culture, women had their role.